بازی بازی د بازی بازی سپوخو زول لاکه پروا و دا بازی بازی سپیده بس غپی گیره پسې ډیر خدا شر بیا و هیڅ ده لخص لوک می بده فائدہ اخلي به هیڅ ده لخص لوک می بده فائدہ اخلي چې ز سومره نرمه گم گرمی گیره پسې ډیر لا یار ډیر بسم الله الرحمن الرحیم جی مینوال حمید الرحمن حمدرد یو زل بیا د واجد علی بازیګر سره تاسو ته مخاطب ما د واجد علی بازیګر سره نه مونږه 13 کال هم یو ویډیو کړی و د مشال ټی په شیشه باندې چلیدلی و او ډیرو زیاتو ملګرو هغه خوخه کړی هم و او ډیرو ملګرو پکې بیا بیا فرمایشونه کول چې واجد علی بازیګر سره تاسو یو زل بیا هم میرو شي نو نن مونږه یو زل بیا واجد علی بازیګر ته زحمت ورکړی دی راغلی دی خوندور شعرونه به تیارو زمونږه ډیر ګران ملګری ډیر خوږ ورور سجاد خان څوک چې د منګور نه راغلی دی زما خواته راغلی زما څنګ ته راغلی دی دوی ته هم د مشال ټی وی لخوا تود هرکلی ورته وایو وجې صاحب یو ځل بیا درته هرکلی وایم ډیره زیاته مننه همدرد صاحب الله مو آباد ساته ستاسو ډیره زیاته مننه چې دوباره ماله دعوت راکړو چې راشي پروګرام ریکارډ کړو او کوم ملګرو چې فرمایش کړی د هغه هم ډیره زیاته مننه ډیره مننه ملګرو سره بس نوي کلمونه هم شریکول غواړي نه کوم کلم به شریکول غواړي یار می یادېدو د یار په کلی کې یار می یادېده د یار په کلی کې شومه په سلګو د یار په کلی کې واه شومه په سلګو د یار په کلی کې یار می یادېدو د یار په کلی کې شومه په سلګو د یار په کلی کې واه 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 او ما واجد پر زکه لاسی خله و ما واجد پر زکه لاسی خله و زړه رانه وته د یار په کلی کې ډیر الله ډیر ډیر مهرباني غزل ته برا شو چې جی پیسہ یم بلها خلق غولی گرا پسی پیسہ یم بلها خلق غولی گرا پسی پیسہ یم بلها خلق غولی گرا پسی د ډیرو ایمانونه دی خرسی گرا پسی ډیر الله ډیر او مونږ ساز د خوشحالی چرته کې نه دی اوریدلې مونږ ساز د خوشحالی چرته کې نه دی اوریدلې مونږ ساز د خوشحالی چرته کې نه دی اوریدلې سازونه د غمونو دی غږی گرا پسی ډیر الله یو څوک ته چې په خستر غم نه دی ورکتلې یو څوک دی چ په خسترګ مې نه دی ورکتلې یو څوک ته چې بیا لېګم تر جړې گیرا پسی یو څوک ته چې بیا لېګم ته جړې گیرا پسی ډیر الله ډیر ښه یو څوک ته چې په خسترګ مې نه دی ورکتلې یو څوک ته چې بیا لېګم تر جړې گیرا پسی او د بازي بازي سپوخو ولا کا پروا وکړم د بازي بازي سپوخو ز ولا کا پروا وکړم دا بازی بازی سپیده بس غپی گیرا پسی ډیر خدا شر بیا وای ډیر مهرباني ډیر خ دا بازی بازی سپو خو زو الله کا پروا وکړم دا بازی بازی سپیده بس غپی گیرا پسی ډیر الله ډیر خ او مهرباني او پزړونه د صبر پټي غواړه مخالقه اخر تاسو ته ډالې ده پزړونه د صبر پټي غواړه مخالقه بچی می دی یادېګم یې کړی گیرا پسی وا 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 مهرباني پزړونه د صبر پټي غواړه مخالقه بچی می دی یادېګم یې کړی گیرا پسی مسافر ته اشاره شو ډیر ښه ډیر به حصہ ده لخص لوک می بده فائدہ اخلي به حصہ ده لخص لوک می بده فائدہ اخلي چې ز سومره نرمه ګم ګرمي گیرا پسی ډیر لا یار ډیر مهرباني ډیر ښه به حصہ ده لخص لوک می بده پیدا اخلي چې ز سومره نرمه ګم ګرمي گیرا پسی او مقتدا واجد چې بزور پسی واجد چې بز پسې ورتلم تختیدو با واجد واجد چې بز پسې ورتلم تختیدو با واجد اوس هغه خلک ګرځي گیرا پسې ډیر ښه ډیر ښه ډیر الله ډیر زبردست همدر سی بیو کلام بل چې هم خفغان دي خلک هم خوشحالي په جیب کې هم خفغان دي خلک هم خوشحالي په جیب کې هم خفغان دي خلک هم خوشحالي په جیب کې زه ګرځوم تصویرونه د لالی په جیب کې واه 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 او ما سره ندی وی خو واورم چې فریاد د بیوس ما سره ندی وی خو واورم چې فریاد د بیوس خدای پیسې می راولي زر قدرتی په جیب کې ډیر ښه ډیر مهرباني او خپل مستقبل لمتر هیڅ عبرت اغستې نه ده کمه همیش لګرځولې د ماضی په جیب کې ډیر الله مهرباني او نن راته خکاری په الله سم برکتی برکتی نن راته خکاری په الله خکاری په الله سم برکتی برکتی نن میرا وڑی لیونې لدی بنگړی په جیب کې ډیر الله او خیر د خپل شکر باندې او باسه خدا می واوره خیر د خپل شکر باندې او باسه خدا می واوره ما سره هیڅ نشته سرکار ضروري په جیب کې واه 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 مهرباني ډیر ښه ډیر مننه ما سره هیڅ نشته خیر د خپل شکر باندې او باسه خدا می واوره ما سره هیڅ نشته سرکار ضروري په جیب کې او د ماشومان نه می واوري دل چورک شه غربت د ماشومان نه می واوري دل چورک شه غربت نن را له هیڅ را نه
هیڅ را لران نه وړو زمونږ خوک د اجی پجیب کې واه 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 د ماشومان نه می واورل چې ورکه غربت هیڅ را لران نه وړو زمونږ خوک د اجی پجیب کې واجد خیال کو نه شینه دی خبر نشی یار ها واجد خیال واجد خیال کو نه شینه دی خبر نشی یار لاس در له اومند کې دی شینه صافی پجیب کې واه ډیر مننه ډیر خ ډیر خ ډیر الله اجی مینوالو دا واجد علی بازیګر چې تاسو ته نوی او خوندور کلمونه واوریدو هیله ده چې تاسو به ډېر زیات خوښ شوي هم وي ادم شعر یو ښه کاسي پکې پرته شاعر ته چې کله د قام سترګې وای نو هغه هم دا وجه ده چې دی به د په معاشرې باندې ژوره کتنه کوي د هغې د خلکو احساسات د خلکو د هغې ترجمانی به کوي نو یقینا چې تاسو به محسوس کړي په دې کې هم دې سره زمونږ دا خپرونه پای ته رسي تر بلې خپرونې پورې خپل ورور حمیدالرحمن همدرد واجد علي بازیګر او سجاد خان ته اجازه ورکوي خاط آباد او بریالي اوسئ.